کابل کې د جرمني سفیر وای حکمتیار د نوماندانو له لیست څخه ایستل کېدی شي. په کابل کې د جرمني سفیر د ولسمشریزو ټاکنو د نومان ګلبودین حکمتیار پر سرګندونو تند غبرګون ښودلی دی. حکمتیار نن په ټاکنیز کمپاین کې ویلی دی چې په ټاکنو کې یې یوازینی حریب درغلی ده او خبرداری ورکړو چې دوی دې نورو لارو ته نه هڅول کېږي. هغه ویلي واک ته تر رسیدو لپاره د نورو لارو په کارولو کې پوره تجربه لري. خو د جرمني سفیر پیتر پروګیل په یو ټویټ پیغام کې ویلي دي د ډیموکراتیکي پروسې د ګډوډونکي په توګه د حکمتیار دغه ډول خبرې د منلو وړ نه دي. دا د پواینا د تاوتریخوالي جوړولو لپاره د حکمتیار واضح خبرداري د دې سبب کېدی شي چې نوموړی د نوماندانو له لیسته وویستل شي. هغه پر اړوند اورګانونو غږ کړی چې د حکمتیار یادې سرګندونې په هر اړخیزه توګه وڅېړي او په اړه یې قانوني اقدام وکړي.